نن سبا صرف په کتابونو مولایان دي عملی مولایان دا ماته نخ کاری راځي یو والا د دې دا خبره دی لو موږ جواب کا خیری په اوټ باندې ورکو سور پس نه وایو سور پس ځکه نه وایو چې موږ سره خوار پاتې شوې ده کنه نو څوک چې چا سره پاتې شي نو موږ یې خو خیال ساتو نور د خپل جبر چې سوی وای دي خلک پورې خان دي کله آیات غلط وي کله نور سره غلط وي خوبونه خیر خدای دې بیا خوب ورزلې کیو چې بیا جمعیت تراشي موږ به پریدو خیر ده نو دا برګا جنډه خوب کیدل پتن لگی چې دې پسخه پښو ودته داسې روشنایی معلومه شو وخت کې پروس خټک سره سره بيته شروع شي او بیا چې نورو رورو بس عمران خان سره هم تعلق نو رونو موږ د عمران خان مخالفت کو د دې خپل قوم د دې کشرانو موږ مخالفت نه کو دا زمون قوم دی اغا مذهبي له سره ټیک نه دی او زمون مسلمانان چې دې چې سړی ورته ثابت چې دا مذهبي ټیک نه دی نو بیا ول وښ نه ور کې نه دا پټه ل ور کې دا څه د کنا ځکه پرز د قیامت په دوارو جهانو سردار سره موږ او تاسو څنګه سترګې لګوو چې یو سړی د قادیانانو ملګرتیا کړې ده یو سړی چې نو دا یهودو د وسلو دپاره کوشش کړی نن یهودو ګورې څونه ظلمونه کوي د فلسطین په مسلمانانو هغه وخت کې هم کو او دوی دا راوستېدل او دا تسلیموو خو هغه مولانا فضل الرحمان صاحب پرې هر څه اور سکور کړل که دې پاتې شو نو دا ټول کارونه یې کول قادیانان هم دله راوستل او دا یهود هم دله راوستېدل دعا مولانا فرمان صاحب تا چې سره پیو ګرځو او حکومت ته واغشه دا ارشد بوګ ډیپو مہر پلازا بالمقابل میزان بینک مردان روڈ شار صدا سکول و کالج کی کتابیں کاپیاں اور سامان سٹیشنری طلبہ و طالبات کے لیے ہول سیل ریٹ رابطہ نمبر 0915612429